که چیرته ستاسو د آیفون د لاک بټن خراب شوی وي یا نه غواړئ نور مو ټلیفون په د لاک په واسطه باندې د لاک د بټنې په واسطه باندې لاک کړئ، نو د دې لپاره یو بله طریقه هم شته. هغه طریقه څنګه ده؟ نو راځئ دا ویډیو له ما سره تر پایه پورې وګورئ. راځو لومړی سیټینګ ته. په سیټینګ کې به دلته راسئ اکسیسیبیلیټي ته او په دې ټچ باندې به کلیک وکړئ او دا اسسټیو ټچ به فعاله کړئ او په سنګل ټاپ باندې به چې ده دلته لاکسکرین پرېږدئ. نو له دې څخه وروسته کله چې تاسو ټلیفون لاک کوئ، کله چې په دې سپین شي باندې کلیک وکړئ نو ستاسو د ټلیفون سکرین به لاک کېږي. ډېره زیاته مننه چې د دې ویډیو تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. که مو له داسې ډول ویډیوګانو سره مینه وي نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فالو کړئ تر څو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه. د الله په امان.